نوی کور، نوی ژوند. مورې، دغه دی اوبه مې درته راوړې. ژوندی اوسې مجیبه زویه. مورې، لکه چې دا ټوله دوا په اوبو کې اچوي. هو ایله همدای بس شي. بیا دا د رومیانو په بوټو شیندې؟ هو، ته صبر، زه یو ځل دوا جوړه کړم، بیا یې په جارو د رومیانو په بوټو شیندم. چې داسې ده، دا کار ماته پرېږده چې زه یې وکړم. ته کراره کښېنه مورې. نه زویه، دا دومره اسانه کار نه دی، ته یې نشي کولی. سمه ده، خو یو ځل چې مې له تا نه زده که، بیا بل ځل زه خپله دوا پاشي کوم. اوهو مورې، هغه ده انا مې راغله. سلام علیکم انا جانې. وعلیکم السلام مجیبه زویه، څه کوې؟ دلته مې له مور سره مرسته کوم. ستړې مې شي مورې، په خیر راغلې؟ ژوندۍ اوسې شازې لورې، لکه چې د رومیانو بوټي دوا پاشي کوې. هو مورې، د رومیانو ټول بوټي مرض وهلي دي. ما ول ودرېږه چې دوا پاشي کوم.